پلی بیا کې د یو سړک پر غاړه لیوې ناسمې پټې ساتل شوې خبرې پرده پورته شوه. دلته یوه سومالیایي میرمن له خپلو بچو سره دوه ورځې پټه شوې وه. خواړه او اوبه لا څه چې سا یې لا په ګرانه اخیسته. وړ او زوړ د سمندر له ډارونکي مزله وړاندې له دې حالت سره مخامخ شوه. په هره لارۍ کې 50 ډارېدلي کډوال اچول شوي وو. د رڼا په لور په خاپوړو یوه مینځواره میرمن هم چې دې مزل نږدې وژلې وه. عبدالرحیم وایي فکر یې کاوه مري. دای مو د لیبیا په یوه زندان کې وموند. ما 2600 ډالر قاچاقچیانو ته ورکړل. لکه بار داسې چلندې را سره کاوه. قاچاقبرانو په هر پړاو کې خپله برخه اخیسته. خبره چې د دومره پیسو د نو قاچاقیان هم نه غواړي څوک یې وپیژني، خو بالاخره یو راضي شو چې را سره وغږېږي. خو شرط دا دی چې وی نه خیو. دی په همدې کار شتمن شوی. پیسې یې ډېرې دي. د کب نیونې یوه 3000 ډالري کښتۍ د قاچاق لپاره په 100000 ډالر پلورل کیږي. بیړۍ له مصره راځي، ډېرې خرابې دي. نو موږ یوازې 90 یا 100 کسان پکې ځایوو. ځینې ښایي خپل ځای ته ورسي، نورې مري. بیړۍ ته له سپارېدو وړاندې کډوالو ته هر څه ویل کېږي. که دې پیسې لږې وې نو وړه بیړۍ کې به ځې، خو که دې پیسې ډېرې وې نو بیړۍ به دې هم لویه وي. د لیبیا د قاچاق بازار اوس د کال نږدې 150 میلیونه ډالر ارزښت لري او هره ورځ دلته لا ډېر کډوال راځي. اوس په لیبیا کې دولت نه دی فعاله، خو په قاچاق کې بیا خبره بله ده. دا د افریقا او د نړۍ د قاچاق هېواد دی.